Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Today we are going to study a new lesson. Let's start this lesson with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today, dear students, we are going to study the second part of the first lesson of Unit 10. And this lesson is in your grade 9 English book, page 101 to 102. So open your books, turn to page 101. Let's start and finish the first lesson of Unit 10. ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه هم اوسئ. نن ورځ موږ یو نوی لوست د سکتن طلا په سپیڅلي نامه باندې پیلوو. نن ورځ موږ د دوهمه برخه د لومړي لوست د لسم څپرکي لولو. دغه لوست هم ستاسو په نهم ټولګي انګلیسي مضمون کې 101 نه تر 102 پاڼه کې ده. د نوم راخلاص کې 101 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دغه لوست لومړی لوست د لسم څپرکي پای ته ورسوو. دا یې دوهمه برخه ده. But dear students, it will be good to, before to start a new lessons, to have a short look to the previous lecture. At the previous lecture, which was Unit 10, Lesson 1, Part 1, there we have studied about 5 sections. Introduction to Unit 10, Discussion, Conversation, Grammar. And at the end, you had a homework too. I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو دا به ډېره غوره وي چې مخکې له دې نه چې نوی لوست پیل کړو، تېر لوست ته هم یوه کتنه وکړو. په تېر لوست کې موږ 15 برخې درلودلې. لسم څپرکي سره مو پیژندګلوي ترلاسه کړله، بحث برخه مو درلودله، ډسکشن کنورسیشن خبرو اترو برخه مو درلودله، د ګرامر برخه مو هم درلودله، هومورک یا کورنۍ دنده هم تاسو درلودله چې په پای کې وه او تاسو هیلهمند یم چې خپله کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So, dear students, our today's lecture is Unit 10, Lesson 1, Part 2. Here, we have 3 sections to study about them. Grammar and listening, and at the end you have a homework too, so you should do your homework. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست به هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو لسم څپرکی دی، لومړي لوست دوهمه برخه ده او 3 برخې دلته لرو. د ګرامر یا هم پښویه برخه، ترڅنګ لسننګ یا هم د اورېدلو غوږ نیولو برخه، homework هم لرو، کورنۍ دنده. نو دا هغه 3 برخې دي چې لولو یې. So let's start from the first section which is grammar. له لومړۍ برخې څخه یې پیلوو چې هغه هم ګرامر دی. د ګرامر تېر لوست کې هم موږ ګرامر لوستلی و ګرانو زده کوونکو. relative clauses مو لوستلي ول. relative clauses یعنې اړیکیزې قضیې هغه مو لوستلی وې. بیا هم تاسو ته دغه جدول بریښي څرګندېږي تاسو ته. زه دا هم تاسو ته بیا یو ځل تکراروم چې who او that is for people. څوک او هغه د کسانو یا اشخاصو لپاره استعمالیږي. لکه مثال هم راغلی an Indian is a man who or that is from India. یو هندی هغه کس دی چې هغه یا هم هغه څوک له هند څخه وي. نو دا هم د who that خپله دغه 2 clauses سره relative کوي، یو ځای کوي، ورته والی او اړیکه ورکوي. which or that is for things. کوم یو یا هغه د شیان لپاره. لکه namaste is a greeting which or that represents the Indian culture. کوم چې یا هغه چې د هند دود یا رسم رواج represent یعنی راښیي. نو namaste البته. بیا یې تاسو ویلي when is for time. کله یا وخت چې دی، وخت لپاره when یا هم کله استعمالیږي. مثلا عید الفطر is the day when Muslims celebrate the end of fasting. وای عید الفطر یا هم کوچنی اختر هغه ورځ ده when کله چې Muslims celebrate the end of fasting، کله چې مسلمانان اخرنۍ ورځ یا هم د روژې پای تجلیلوي پرې. where is for place. where هم د ځای لپاره یا هم د مکان لپاره. مزار شریف is the place where جنډې بالا festival takes place. وای مزار شریف هغه ځای دی چیرته چې جنډې بالا
راجګیږي. نو ویر په اړه مو هم ولوسته ګرانو زده کوونکو چې دا هم ریلیټیو کلاس دوه قضیې سره یو ځای کوي او اړیکه ورکوي. دا جدول موږ په تیر لوست کې هم ما تاسو ته لوستلی و. So let's go forward to the A part of your grammar section. راځئ چې مخکې لاړ شو د A برخې ته. ستاسو د ګرامر برخې ته چې په A برخې کې تاسو ته ویلي complete the sentences with suitable relative pronoun who, that, which, when, where. وای تاسو د غلاند جملې بشپړې کړئ په مناسبو relative pronouns، همغه د اړیکو له پروناون سره چې ریلیټ کوي، چې who دی څوک، that چې اشاره کوي هغه په معنا دی which کوم یو، when کله، where چیرته. نو په دې باندې تاسو د غلاند جملې ډکې کوئ. ما تاسو ته ډکې کړي دي ګرانو زده کوونکو، تاسو هم ښه ورته پام وکئ. Let's start from the first sentences. The first number is Afghanistan is a big country. So here we are talking about place. So for place we use where. Afghanistan is a big country where I attended a wedding in Kandahar. افغانستان یو لوی هیواد دی چیرته چې زه خپل هغه د واده مراسم په کندهار کې نیسم. نو دلته ګرانو زده کوونکو ځای لپاره موږ ویر استعمالوو. بیا دلته یې ویلي بله دومه شمیره ده چې for example people خانه خالي live in southern region have their own customs. So people خانه خالي کې هو راځي د کسانو لپاره. For example, people who live in southern region have their own customs. د مثال په ډول هغه کسان چې ژوند کوي په جنوبي یا هم سویلي منطقې کې هغوی وایي خپل ځان ته رواجونه یا هم دودونه لري. درېیم نمبر شمیره کې په درېیمه شمیره کې ګرانو زده کوونکو I remember the time. Space where or when or who or what. Exactly when, because here we are talking about time. I remember the time when various customs are seen. وای زه په یاد لرم هغه وخت when کله چې مختلف ډول کسټمونه یا هم دودونه ولیدل شول. سمه ده، دلته د ټایم لپاره when استعمالیږي. څلورمه شمیره د ګرانو زده کوونکو many of guests were wearing chapans which were made of silk and cotton. وای ډیری میلمانه guests میلمنو ته وای دوی چپن اغوستې وي. نو دلته چپن چې د شی ده نو which were made کوم چې جوړ شوي ول هغه هم له سلک ابریشمونه and cotton له رختو یا ټوکرو نه. نو د شیانو لپاره which استعمالوو، د ټایم لپاره when استعمالوو، د people لپاره who استعمالوو، د place لپاره where استعمالوو. پنځمه جمله د تاسو راغلي چې the nice things were flowers. So here also we are talking about things. You can use in the space which or that. So the nice things were flowers that were used for decoration. وای ښکلي شیان هغه ګلان ول هغه چې د ډیکوریشن یا د ښکلا لپاره استعمالیدل. So dear students, this was the A part of your grammar section. So I wish you learned how to complete the sentences with suitable relative pronouns. نو هیله مند یم چې تاسو هم زده کړي وي چې څه ډول موږ کولی شو دغه جملې ډکې کړو په مناسبو پروناونونو باندې یا هم ضمیرو نومځرو باندې. بي سیکشن ته هم راځو ګرانو زده کوونکو. په بي سیکشن کې تاسو ویلي چې make sentences using the following words, use relative clauses, share your ideas with the class. تاسو ته ویلي چې جملې جوړې کړئ هغه هم په دې لاندې کلمو باندې او بیا ریلیټیو کلاس هم استعمال کړئ، یعنی موصولي یا هم وصلي یا اړیکي یا ارتباطي قضیې. بیا تاسو ویلي share your ideas with the class. وای آیډیا یا مفکورې مو هم له سم سره شریکې کړئ. عید الاضحی، مزار شریف، قابلی چې رایس یو ډول د وریجو ده، حنا چې همغه نکروزو یا حنا ته وایي، او ملا یا هم امام. تاسو نو دغه کلمو په اړه جوړې کړئ جملې. So let's go forward my dear students to your listening section. At listening section A, the A part, listen to your teacher while he or she is reading the following article.
تاسو ویل غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه دغه لاندنی آرټیکل یعنې مقاله لولي. زه تاسو ته دا لولم او ژباړم یې هم، تاسو هم ښه ورته ځیر شئ. ډېر مهم او اړین هم دی. wedding customs، د واده دودونه. weddings are different from country to country. ودونه له یوه هېواد څخه بل هېواد ته توپیر لري. they are also different from how they were in the past. او همچنان په همدې ډول باندې توپیر لري له تیر سره، له پخوا سره. اوس د ودونه توپیر لري چې پخوا بل ډول ترسره کېدل، اوس بل ډول ترسره کېږي. In the past, weddings in many countries took place over several days. په پخوا زمانو کې په ډېرو هېوادونو کې ودونه په څو ورځو کې کېدل، څو ورځې نیولې. Now few people have wedding like that. او اوس کم خلک، ډېر کم خلک دغه شی ودونه لکه د تیر په څېر چې ډېرې ورځې نیسي کوي. People often don't have the time or money to take days to get married. او خلک هم اکثریت وختونه ګرانو زده کوونکو یا پیسې نه لري او یا هم وخت نه لري. اکثرا وخت نه لري یا پیسې نه لري چې واده کول د دوی ورځې او ورځې په بر کې ونیسي. په دوام سره ګرانو زده کوونکو in مزار شریف and هرات some people even get married in group ceremonies where hundreds of people get married at once. وای په مزار شریف او هرات کې حتی ځینې خلک په ډله ییزو مراسمو کې ودونه کوي چې چیرته چې په یوه وخت کې سلګونه کسان یو ځای سره واده وکړي. دا هم ډېره ښه ده. We will look at some of the more traditional wedding customs. او موږ به د واده ځینې نور دودیز دودونه هم وګورو. دلته بیا ذکر کړي تاسو ته. Wedding is important to the bride and groom and also to their families. واده چې ده هم د ناوې او هم د زوم او همدارنګه د دوی د کورنۍ لپاره ډېر مهم دی. Because of this, traditional weddings have many ceremonies that include the couple's families and friends. او په همدې ډول د دغه له امله چې مهمه ده هم کورنۍ او هم زوم او ناوې ته، نو دودیز ودونه ډېر مراسم، ډېری مراسم لري چې د جوړې کپلز جوړې ته وایي، همغه د زوم او ناوې جوړې ته کپلز وایي چې د جوړې د کورنۍ او ملګرو پکې شامل دي. دا کسان هم پکې شامل وي په همدغه مراسمو کې. In Afghanistan, the bride's hands and feet are often decorated with henna. او په افغانستان کې هم د ناوې لاسونه او پښې په نکریزو باندې اکثرا په هنا یا نکریزو باندې سینګار کیږي. په دوام سره ګرانو زده کوونکو راځي چې this is to make her beautiful and also bring her luck, and in some parts of the country the bride wear white clothes to symbolize purity. په همدې ډول باندې وایي دغه حنا چې په لاسونو او پښو باندې ږدي دا هم د ناوې د ښکلو کولو لپاره او د هغې د قسمت ته د راوړلو لپاره، یعنې ښه قسمت ورته راشي. او په هېواد کې په ځینو برخو کې د ناوې پاکوالی سمبول لپاره ناوې سپینې جامې اغوندي چې هغه پاکوالی وښیي. In Morocco, the groom's friends carry him in special chair to the barber's shop for a haircut, and the bride's mother-in-law welcomes the bride to her new home with milk and dates. په مراکش کې مراکش ته په مراکش کې وای د زوم ملګري زوم په یو ځانګړې څوکۍ کې کینوي او د نایي یا هم سلمان هټۍ یا دکان ته وړي، هغه هم د ویښتو د غوڅولو یا پرې کولو لپاره، او ناوې خوا کې هم د شیدو او خرما سره خپل نوې ناوې کور ته هرکلی ورته کوي، یعنی شیدې او خرما ورته مخکې کوي. In some part of the country the bride's relatives dress like the bride so that evil spirits will not be able to find her and bring her bad luck. او د هېواد په ځینو برخو کې دا هم ډېره جالبه ده چې د ناوې خپلوان د ناوې په څېر یعنې د ناوې کالي اغوندي تر څو چې بد روحونه هغه ناوې ونه موندي پیدا نه کړي او بدبختي ورته رانه وړي. په دوام سره ګرانو زده کوونکو, weddings are happy occasions for all the people.
in the family واده چې دی ټولو خلکو ته په کورنۍ کې د خوښۍ شیبې دي، مهمې شیبې دوی لپاره. Food is an important part of the celebration. او په همدې ډول باندې خواړه چې دي د واده د جشن یو مهمه برخه ده. The parents of the bride and groom invite friends and relatives for big meals. So نو د ناوې او زوم مور او پلار دوی خپلوان او دوستان د یوې لویې ډوډۍ لپاره بلنه ورکوي، دوی راغواړي. So my dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from this lecture. So at the end, if you have any questions, you can ask me. Yeah, Omarjan, please. Traditional څه معنا لري؟ He asked me what's the meaning of traditional. Traditional means, dear students, دودیز. هر هغه څه چې دودیز وي، دودیز محلي وي، دې ته traditional وایي. Now at the end, we are at the end of our today's lecture. At the end, you have a homework. So your homework is make 10 sentences, use relative clauses in them. تاسو به لس جملې جوړوئ او په هغوی کې به relative clauses هماغه موصولي قضیې به پکې استعمالوئ. نو دا زموږ د نن ورځې لوستو تر بیا تاسو په سکتن ته لاس بارم د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.